کرنا د پیروی د محمد دا صلی الله علیه وسلم کرنا د پیروی د محمد دا او کرنشت په جهان بل رنا نبوت په محمد باندې تمام دی نشت پس د محمد دلوی الله بلوی نوم زما ډیر قدرمنو عزتمنو سپیزلو غختلو ویاړلو پختنو او په بهر ملکونو کې میشته او افغانانو رونو او خویندو زیم ستاسو باچا جی ستاسو صابر شاه صابر ستاسو په غږ یور وایس ټی وی لندن کې د پښتونخوا غږ شامل د سپرلي خیال او سپرلي خیزه او سپرلي ریزه پښتونخوا غږ ملګرو سپرلی هم دی او د نوروز خوشحالیانې هم دي زما دا کوشش دی چې د نوروز په خوشحالۍ کې د نوروز په اتڼونو کې او نڅاګانو کې تاسو ته د یو په ځای دوه مشاعرې در وړاندې کړم نن چې دا کومه مشاعره ده دا یوه ډېره اهمه مشاعره ده او دې مشاعرې پسې مونږ ډېر لرې د داودزو سیمې ته راغلي بل د دې مشاعرې خاصیت او افادیت او حیثیت دا دی چې په دې مشاعره کې د یو علاقې خلک نه دي یعنې د پېښور خلک نه دي په دې مشاعره کې د اشنغر شاعران هم شته د شبقدر ډېری شاعران هم شته مومن هم شته خلیل هم شته او داوزي هم شته دا نننۍ مشاعره چې د یوسفزو یو شاعر پکې هم موجود دی دا ډېرو معتبرو شاعرانو ډېرو قدرمنو شاعرانو په موجودګۍ کې کېږي د مشاعرې صدر زه ځکه نه ټاکمه چې دا د ټي وي د مشاعرو د روایت خلاف ده بهر حال د دې ښایسته مشاعرې معتبر شاعران او مشران شاعران فضل مومن صاحب دا غلام حیدر حیدر صاحب دا هغه دوه شاعران دي چې د سعودي عرب نه مسافر راغلي دی او دوی ټول ژوند په سعودي کې د پښتو د ژوند بقا او ښایست لپاره تیر کړی دی سره حیات اقبال حیات صاحب او سرشار محمد افضل صاحب هم موجود دي ملګرو دا مشاعره تاسو ما سره حساس صاحب دا د مشاعرو روایت دی چې لومبې غزل به ته وي قربه که ستاسو اجازه لومبې غزل زما او ستا لوز و شوی په نامه د سپرلي زما او ستا لوز و شوی په نامه د سپرلي او اوس مو اشنا منځ کې ځایږي نه لمبه دي زما او ستا لوز و شوی په نامه د سپرلي اوس مو اشنا منځ کې ځایږي نه لمبه د سپرلي او دا ځل بیا ناست یمه په تمه او اسره د سپرلي دا ځل بیا ناس یم په تمه او اسره د سپرلي او دا ځل بیا د راتلو کړې ده واده ډېر ښه دی جی مانا بستا ما نه بستا سپرلي خیزي د شونډو هیره نه کړي ما نه به ستا سپرلي خیزي د شونډو هیره نه کړي او ماته دې نه ښایي ملګري آینه د سپرلي ډېر په زړه پورې ما نه به ستا سپرلي خیزي د شونډو هیره نه کړي ماته دې نه ښایي ملګري آینه د سپرلي ډېر ښه دی لګه په مخ دې راخوره کړه د موکې شلو پټه لګه په مخ دې راخوره کړه د موکې شلو پټه لګه چې واخلم یو پوټه کا در مزه د سپرلی لګه په مخ دې راخوره کړه د موکې شلو پټه درسه لګه چې واخلم یو پوټه کا در مزه د سپرلی دا کله څنګه دی دا پرخه پپړک څنګه وای دا کله څنګه وی دا پرخه پپړک څنګه وای یو اوس می مودې وشو چې هیره د سیره د سپد ډیر بچا ډیر دا کله څنګه وی دا پرخه پپړک څنګه وای یو اوس می مودې وشو چې هیره دا سیره د سپرلی رازی زما د کدیلې خزان زپلو کولو رازی زما د کبیلې خزان زپلو خکولو منګې را واخلی چې تازه کړو نن ټپه د سپر زما د کبیلې خزان زپلو خکولو منګې را واخلی چې تازه کړو نن ټپه د سپرلي او ته پکې وخانده په بړک
بڑک د گلون رانے واہ واہ تپا کیو خان د بڑک بڑک د گلون رانے او چیو پوٹے قدر کم شی نشہ دس پر دیر دیر تپا کیو خان د بڑک بڑک د گلون رانے چیو پوٹے قدر کم شی نشہ دس پر لی دا شیر لگوری خلا کام پرس ملگری دی ووری خلا ارشاد زردہ غلم بستا اور بر لغوڑ غوڑ غنچی زردہ غلم بستا اور بر لغوڑ غوڑ غنچی اس مزل پری دے یم ولاد پا دروازہ دس دیر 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 پزر زردہ غلم بستا اور بر لغوڑ غوڑ غنچی اس مزل پری دے یم ولاد پا دروازه دست پرلی او ساده صابر پاگل صابر ده پوی پی نی ونی ساده صابر پاگل صابر ده پوی پی نی ونی سترگی دکشی پا ذکر دیر دیر ساده صابر پاگل صابر ده پوی پی نی ونی سترگی دکشی پا ذکر دیر تاسو ملګرو کچرتا دا ولسی ادب دا غزل دا بابا ظفر ګل استاد نوم اوریدلی وي او تاسو به دا ظفر ګل استاد بدل هم اوریدلی وي او دا چا په آواز دا ظفر ګل استاد د نوموړي زوی رستم استاد په آواز دا ظفر ګل استاد د خاندان سره تعلق لري سرچار محمد افضل صاحب دعوت ورکوم چې دا ظفر ګل استاد د خاندان د نغري سپڼ کې دی چې خپل کلام دا کلام مطلب عرض ده ارشاد وستا د زلف ول کې چې پیریان خلیرین خلی ستا د زلف ول کې چې پیریان خلیرین خلی ضرور به پکې ما غونتې انسان خلیر ستا د زلف ول کې چې پیریان خلیرین خلی ستا د زلف ول کې چې پیریان خلیرین خلی ضرور به پکې ما غونتې انسان خلیرین خلی ډیر ستا د مکر دام ته دغه پیر و فقیر سدی ستا د مکر دام ته دغه پیر و فقیر سدی بدرای چې همیشه پکې دیوان خلیرین خلی ډیر خلی ډیر ستا د مکر دام ته دغه پیر و فقیر سدی ستا د مکر دام ته دغه پیر و فقیر سدی بدرای چې همیشه پکې دیوان خلیرین خلی ډیر کجل دی سلایی او هم عین یې دی پلاس کجل دی سلایی او هم عین یې دی پلاس پجال کې درې خمو بتو تیان خلی ډیر خلی ډیر خلی مهرباني جی شکریا خالونا د رخسار یهو بهو دغه مثال خالونا د رخسار یهو بهو دغه مثال سپوږمۍ سره ستوري د اسمان خلیرین ډیر یو زه او رقیب نه یو ستا په سر باندې نښتی یو زه او رقیب نه یو ستا په سر باندې نښتی جنت کې دې په سر هورې المان خلیرین ډیر استاد ستا د خیال دې زما خیال سره چیړ نه کا استاد ستا د خیال دې زما خیال سره چیړ نه کا تر سو به د میزبان سره مهمان خلیرین ډیر بلبل افرین شستا په صبر تحمل بلبل افرین شستا په صبر تحمل د ګلو په سرونو بوراګان خلیرین ډیر
ستا د زلفو بڼ پسې غوغا کوي فریاد، ستا د زلفو بڼ پسې غوغا کوي فریاد، ما خام زکه په ونو کې مرغان خلی خلی. ستا یاد دې د زړه کور کې مې نور نه کني بنیاد، ستا یاد دې د زړه کور کې مې نور نه کني بنیاد، د حسن افلاطون سره لقمان خلی رہی. مکتب چې افضل ستا د عشق د جوهر نه خبر نه دی، افضل ستا د عشق د جوهر نه خبر نه دی، د شعر په گوهر دی شاعران خلی رین. او اوس د شبقدر ډېرې ایوب شوقدری صاحب ته خواست کوم خپل کلام. شوقدری ډېره مننه کلام مطلب ارشاد ستا په سترګو کې سراز دی نه پوهېږم، ستا په سترګو کې سراز دی نه پوهېږم، ژوند پنجره کې لکه باز دی نه پوهېږم، ډېر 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 خلی ستا په سترګو کې سراز دی نه پوهېږم، ژوند پنجره کې لکه باز دی نه پوهېږم، او تصور دی د جمال څه زورور دی، تصور دی د جمال څه زورور دی، جوړ د مینې مې آغاز دی نه پوهېږم، ډېر ښه ډېر اعلی. او دا سپوږمۍ د سپوږمۍ دی خولی مخته چې حایل شو، دی خولی مخته چې حایل شو، دا پھلاو دے غماز دے نہ پوئے گا، دا سپوگمے دی خولی مخته چې حایل شو، دا پھلاو دے غماز دے، دا ډیر خشنه او دا فتنو درا لا ډکا کړه لمنه، دا فتنو درا لا ډکا کړه لمنه، وخت دا دے کم انداز دے ډیر ډیر. او د ژوندون ستړي منزل پسې مزل، د ژوندون ستړي منزل پسې مزل کړم، څومره څومره کا اجاز دی نه پوهېږم. او صابر صاحب د حیا صدر چې تور سر نه کوزیږي، د حیا صدر چې تور سر نه کوزیږي، د پکړې څنګه ناز دی نه پوهېږم. او مقصد جی وی یاد دی خیال کې د ایوب سره غږی، یاد دی خیال کې د ایوب سره غږی، څه خاموش غوندې आवाज دی لکه چې تشولې ازار عشق کې، داسې څوک مشه خوار زار عشق. قدر منو ملګرو د نوروز د سپرلی د خوشحالۍ په لړکې دا خوږه مشاعره دا دوزو د سیمې په ګړنګي علاقه کې را جوړه شوې ده، دا عبدالواحد دوزی سے په حجره کې په ټوله باغ و بڼ حجره کې، او دې مشاعره کې به تاسو ګیر چاپېره وینئ د سپرلي د مارغانو چغار، دې مشاعره کې د دې انفرادیت هم دا دی چې ګیر چاپېره ډېر ښکلي ښکلي مارغان هم ګرځي، ځکه چې دا علاقه ډېره زیاته ښکلي او کلیواله علاقه ده، او دا چې کوم سازونه یا دا چنګ چنګ آوازونه تاسو اورئ دا فطري آوازونه دي، او دا هم د مارغانو آوازونه. حقیقت چې په دې کلي موږ راننه وتو نو دا ښایسته ښایسته مارغان په دې ونو کې ناست، نو دا هغه د زموږ د نوروز د اختر د خوشحالۍ یو په دوه کې پنې ربي زاهد صاحب ناست دی، او زاهد صاحب ته خواست کوم چې خپل کلام. ډېره زیاته مننه د ټولو مرګرو سلام نمخ کې دوه شعر وې ماشي شاد بنتون چې مقرب مې شو وکیل درمانونو، ډېر خزایت بنتون چې مقرر مې شو وکیل درمانونو، مشکله د کوم شي تکمیل درمانونو، ډېر مانه نو زما په وس کې نه د التجا مې صرف کړي، زما په وس کې نه د التجا مې صرف کړي، په وس کې نه د التجا مې صرف کړي، وړاندې ورته ایښې مې تفصیل درمانونو، ډېر ښه ډېر خزایت. او کلام راځه بجی چې ارشاد ډېر استادانو منځ کې ناست یم چې زمرتو کې تاوان نوی بزرگا، زمرتو کې تاوان نوی بزرگا، خوشی کله دی جانان نوی بزرگا. ډیر مننه د پښتون
د قاتل سوال نه پیدا کیږي پختون د قاتل د پختون د قاتل سوال نه پیدا کیږي چې په قبر کې ماران نه مانا نه جی د پختون د قاتل سوال نه پیدا کیږي چې په قبر کې ماران نه بزرگا او زما لگی لگی نه لگی قربان زما لگی لگی نه لگی قربان ډالر شي باران نه زما لگی لگی نه لگی بزرگ زما لگی نه گنه لگی قربان شم ډالر شي باران نه بزرگ صرف احس د تسكون ټکو بس صرف خس صرف احس د تسكون ټکو بس نور زره په ایمان نه بزرگ مانا نه یو هر غریب به خدای د خپل رزق خاون هر غریب به خدای د خپل رزق خاون چې په کلی کې د خان نه بزرگ واه ډیر هر غریب به خدای د خپل رزق خاون چې په کلی کې د خان نه بزرگ د دې ملک آئین کې دا خبر اشته دی بادشاہ صاحب ته خصوصي ټول مسلمانانو ته ډالۍ چې د ملک آئین کې دا خبر اشته دی قادیانی به مسلمان نه وي واه دا بیا دا بیا د ملک آئین کې دا خبر اشته دی قادیانی به مسلمان نه وي بزرگ او گنجائش وي په بنگلو دنداسا کې گنجائش وي په بنگلو دنداسا کې او سینډل ګور ارزان نه وي ډیر کده مانا نه شي گنجائش وي په بنگلو دنداسا کې او سینډل ګور ارزان نه وي بزرګا او د دې بازي خلکو خلکو ته حیران شم خلکو ته حیران شم خو خصلت دې انسان نه وي ډیر زده بازی بازی خلق و تخیران شمخی حسلت یه ده انسان نوی بزرگ و مقتیل رازم دیری بحنه سره چی نن سبا خالات لگ او پخت زاهد نه نن سبا خالات لگ او پخت زاهد نه چی سڑه بکی پزان نوی بزرگ سراب سراب بسترگو که غریگی کلیوال دی دشت و ده سفر که میادیگی کلیوال او فطرت می دے د خوري خوري جون رنگ اخستی فطرت می دے د خوري خوري جون رنگ اخستی او دا زکه می ملګرو وقیږي کلیوال تیر ملګرو یو مل مشاعر محترم ممتاز خان ممتاز احواس چې خپل کلام ممتاز شه ډیر مننه درشه غزل نمبر 22 نامه د ډیر ورکه شي بیخي د مرګ نه پس نامه د ډیر ورکه شي بیخي د مرګ نه پس د بازي بازي خلک به بندي مرګ نه پس د مرګ ډیر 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 نامه د ډیر ورکه شي بیخي د مرګ نه پس د بازي بازي خلک به بندي سما سپینو جامو په خپل وجود کې پټکړي کار به مې چې تا ته غریبي غزل دلی چې احساس جو بل منظر نبی نساسی احساس جو بل منظر نبی نساسی که زما دبل پر هر نبی نساسی دیر چه لمن کی بشر نبی نساسی کابل ده هر یو بر دیر قرار زی پا قرار کی پاتی نشو قرار زی پا قرار کی پاتی نشو ده مسجد و ده منظر نا بینی نساسی ده سیاد پری آزادی کله پر جوش سیاد پری آزادی کله پر جوش د طاهر زکه وزر نوین ساس بالکل مېره باندې یو څه جواز را ته وخت په بوت نه کړو جواز څه جواز را ته وخت په بوت نه کړو دا چې نن د لرو بر نوین ساس ډیر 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 خشیر هلته امن د عبرت نه ولاړیږي هلته امن د عبرت نه ولاړیږي کلات چې د خنجر نه ډیر ښه دی او رنگینی راځي له سوخته په کلام کې شاعر روان شاعر سلیمان مسرور ناست دی او هغه ته خواست کوم چې هغه خپل کلام اوري ملګری او بله خبره هم درته کوم د الهام سره د دې مشاعرې د ملاتړ شکی د دې مشاعرې نن نو عمده سلیمان مسرور د کیمرې په شا باندې
او وستا ست په مشاعره کې پړوي دزل د کیمرې د شان راتاو شو ښکارا شو مصروف ته تخواس کوم چې خپل کلام د غزل نمخ کې یو درې شعرونه دي چې یاران چې قافیو او ردیفونو کې راګیر شي یاران چې قافیو او ردیفونو کې راګیر شي د دې دور غزل خکل سازونو کې راګیر شي او دې نو اندیښنو مې عجیبه لوبې پرې وکړې دې نو اندیښنو مې عجیبه لوبې پرې وکړې زما نقاش مرید چې په رنګونو کې راګیر شي او کلتور د رسمونو قصیدې چې ترې بهر شو کلتور در سمونو قصیدې چې ترې بهر شوې انداز د ډرامې په کردارونو کې راځي او نور شعرونه دي چې د زید صاحب غوښتنه کړې وه د کینوس په احاطو کې مې راګیر د کینوس په احاطو کې مې راګیر کړې د احساس تصویره شپو کې مې راګیر او درتلل نه کېدل تر دې دمه بس دومره درتلل نه کېدل تر دې دمه بس دومره خپل منزله بس په خپو کې مې راګیر ستا دیدن د قادسالۍ له وجې یاره صابر صاحب تادی دند د قات سالې له وج یارا زد سترګو په لیمو کې میرا او بل شعر دی پکې چې د اختر د شپې سنگار د پانزیب شلنګ د اختر د شپې سنگار د پانزیب شلنګ د مکیز مکیز نخرو کې میرا ګیر او غزل دی چې بل غزل او جی نام نمود او د شهرت پلار روان نام نمود او د شهرت پلار روان دی یو سړی ژوندون کې خډیر په لړزان او خپل اوخ کو اسویلو سره په جنگ دی خپل اوخ کو اسویلو سره په جنگ دی حساس نه دی خو بس هسې پریشان دی او د خپل ځان نه بس لږ کته خلک ګورم د خپل ځان نه بس لږ کته خلک ګورم د زړه کور مې بس همدې باندې ودان او پښین حال او سوک په خورو مئین ښکاری پښین حال او سوک په خورو مئین ښکاری ما ته هغه چا ته دغه تصویر ګران دی او اخیری شعر دی پکې مسافر لالې میشته په خپل وطن کړي مسافر لالې میشته په خپل وطن کړي د مسرور په زړه بس دغه یو ارمان ډېر ډېر اساس یوسف زی ملګرو زمونږه شاعر دی چا چې د مسافر ادب د پاره ډیر خدمات زه یو بخنه غواړم په دې شروع کې ما د زینو مسافرو ملګرو چې دلته موجود دي ذکر وکړو خو هیرا کیږي او زمونږ د عمر تقاضم د حساس صاحب نوم یې وانه غشتو حساس صاحب هم ټول عمر د عربو د یعنی د ګلف د خلیج په ځمکه د پښتو ژبې د سړي سینګار لپاره کار کړی حساس یوسف زی صاحب ته خواست کوم ډېره مننه باچا جی صاحب ډېره زیاته مننه ستا په دې خبرو پورې یو قیتر آیا در سره عبدالرحیم روغانی بابا چې ښکاري چې ځواني لاړه بوډا شومه ښکاري چې ځواني لاړه بوډا شومه نرم خوراک سخرا باندې ولګي او ځان باندې چې ډېره خواري وکړم ښکلی شم خو وخت را باندې زه نه ګیله نه کوم غزل مطلب چې سترګو کې ست کوي اظهار کوي نسل کوي سترګو کې ست کوي اظهار کوي نسل کوي په محبت کې چې انکار کوي نسل کوي چې مخامخ په صفت د مینې نه مړیږي چې مخامخ په صفت د مینې نه مړیږي دا چې د شان ته گزار کوي بیا وای چې ډېر ښه ډېر بیا وای چې مخامخ په صفت د مینې نه مړی دا چې د شان ته گزار کوي ډېر ښه او زبس ته خسرې ټیک دا راته دا وایا زبس ته خسرې ټیک دا راته دا وایا دا چې اده درته ازار کوي نو سل کوي ډېر ښه ډېر ښه شعر دی ښه شعر دی جی ډېر ښه دی ډېر ښه شعر دی بیا یو وای جی زبس ته خسرې ټیک دا راته دا وایا دا چې اده درته ازار کوي نو سل سل ساسې بیا زل بیا وای ډېر ښه شعر دی دا عبرت نه ډک شعر ټیک دا راته دا وایا دا چې اده درته ازار کوي مسله کوي او دا په وطن مین د مینې خلک دیتا وای دا په وطن مین د مینې خلک دیتا وای
چې د بارودو کاروبار کوي ډېر ښه دی ډېر ښه دی او دلته فنکار وجني هم دلته کې سندره وجني دلته فنکار وجني هم دلته کې سندره وجني څوک چې تفاو یا کزار کوي ډېر ښه دی او چې مې بچی له د قلم په ځای ټوپک ورکوي چې مې بچی له د قلم په ځای ټوپک ورکوي دا چې هر څوک دی او دا کار کوي ټول غزل او پزرونو تور خلک حرمت د مینې صفې جوړي پزرونو تور خلک حرمت د مینې صفې جوړي دا چې په خپل درته اظهار کوي نو څلې کله او دا باندې چې سړی دونی مې میاشت خار کې شوی د باندې چې سړی دونی مې میاشت خار کې شوی دا چې خوې نو وس د خار کوي نو څلې کوي اها ډېر ډېر ښه شعر دی ټیکتا زکات دی ور کوي تصویر دی نو باسي ها ټیکتا زکات دی ور کوي تصویر دی نو باسي دا سه کارونه چې بازار کوي مسله نڅله کوي ډېر ښه او د خپل لاسه رخصت کړی د دوبۍ په لوري او بیا درات لوی انتظار کوي نڅله کوي نڅله کوي هاي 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 بیا بیا دا شیر واه د خپل لاسه رخصت کړی د دوبۍ په لوري بیا درات لوی انتظار کوي نڅله کوي او مقصد چې چورتمال کې په زخمونو دوړوي حساسه چورتمال کې په زخمونو نو دوړوي حساسه او بیا پښتنه د بیمار کوي سلام کوي ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه د سپرلی مشاعره ده د نوروز د خوشاله مشاعره ده حیات اقبال حیات سه مونږ سره ناس ده د شبقدر سینیئر شاعر ده حیات سه تخواس او ډېر مننه بچا جی یو دوه غزل او یو څو شعرونه دي ډېر ښه دانه چې مانه یې توبه وستله دانه چې مانه یې توبه وستله زما د زړه نه یې کعبه وستله او خلکو د مرستې لاس په دې ورنکو خلکو د مرستې لاس په دې ورنکو کور ته یې لار په ادیره وستله خلکو د مرستې لاس په دې ورنکو کور ته یې لار په ادیره وستله او بچاجی یو پس یو بل پس بل مړیو یو پس یو بل پس بل مړیو ما به د چاچا جنازه وستلا او یو بل غزل یو څو شعرونه دي چستان لری ستا په خیال کې وسی اساس سے چستان لری ستا په خیال کې وسی تس خبرې چې سحال کې وسی او فضل سے یوازې دا نچ منګي جوړوي یوازې دا نچ منګي جوړوي یو تخلیق کار هم په کولال کې وسی یوازې دا نچ منګي جوړوي یو تخلیق کار هم په کولال کې وسی او حیدر صاحب ما سره هاغه سحر هم اولولا ما سره هاغه سحر هم اولولا چې د نالوستي سړی سوال کې وسی ما سره هاغه سحر هم اولولا چې د نالوستي سړی سوال کې وسی او مقتدا حیات د خار مانو کې ملټوي حیات د خار مانو کې ملټای ملټوي حیات غریب خو په چوپال کې وسی ملګرو غلام حیدر حیدر سے زمون دے خشایر دا هم طول عمر دا مسافر ادب سن سنگار کرے دے او ډیر خ کالم نگار هم دے خود دا کمال دادے چھ دے پتا رنم کے غزل وی نو دا سپرلی پا دی رنگینو کی دے خوشالو کی حیدر سے نا دا رنگی یو ترنم بار غزل ربیخو یو وایس ټي وی ډېر زیات مننه کوم چې د نوروز دا په خوشاله کې راغون کوو چې دا ولې شریکی کړو د صابر سلمان باندې چې دې طرف ته خیر دی نو خبر دا ده چې صابر سلمان په خوانې ترجم کتلی اوس خو راګان شوي اوس ګران ده سپرلي چونکې دا سپرلي نوروز په حواله ده دوه کتې دوه شعر دی یو خو داسې دی چې پسرلی ډیر غوړېدلې دی زمونږ په سیمه پسرلی ډیر غوړېدلې دی زمونږ په سیمه
موسم بلا دې د خوندونو سره راځي او کنه او تا ویل دا دل راځم د سپرلي موسم کې مونږ بیا ټول عمر سپرلي ته انتظار دا د کړې دې ما بل څه انتخاب او خواص خواص کړې دې دا خواص دې ځان بل کار چا دې کوي نه نه ما خواص نه تو کو اډر خو جابر خلک او ته خو مشر یې زما خواص کو دې دا وسو شیر دې چې گل جانان گلاب جانانا کلی قغلی هر نظر لیدلی هر بشر منلی گل جانان گلاب جانانا کلی قغلی هر نظر لیدلی هر بشر منلی تانک شمالی قربان شاہ گل جانان گلاب جانانا کلی خغلی مرسو چی سپوگمی ستوری ٹول در تا سلام کوی راشی او فناشی زر داستا احترام کوی تا مخت کتی نشی تی چی لیدلی تا مخت کتی نشی تان ٹول گل نظار تان بہارو نظار تان ٹول گل نظار تان بہارو نظار ٹول وطن قربان لتا کلی او خارو نظار سچ خایستو ندی تپک وطلی سچ خایستو ندی تپک وطلی هر نزلی دلی هر نزد بشر منلی ارمازی گرم اخبر ستاپ نم لکلی دی ارمازی گرم اخبر تاپ نم لکھلے دیو دغا سے میں ہر سہر تا تدر بخلے دیو ہر مازی گرے میں خپل تاپ نم لکھلے دیو دغا سے میں ہر سہر تا تدر بخلے دیو تچھ دے در زرتا کل نراغ لے تچھ دے در زرتا کل نراغ لے هر بشر دلی هر بشر منلی دیر جانان گلاب جانانا کلی خاغلی هر نظر دلی هر بشر قدر منو دا عبدالواحد داوودزی پا خولی جرکی را جوڑ شوی دا مشاعره دا دا نوروز دا خوشحاله مشاعره دا او تاسو ته ما ویلو چې په دې کې ډېر سینیر ډېر مشران شاعران هم دي او د خوښۍ خبره دا ده چې د ډېرو لرو لرو ځایونو نه شاعران مونږ یو ځای ته راغونډ کړي دي. د دې مشاعرې اخیری شاعر زموږ ډېر ښه شاعر د کام پرست ذهن یو مشر شاعر چا چې ټول ژوند په مسافر ادب لپاره کار کړی دی او د قوم پرستۍ جنډه یې په لاس کې ده د استاذانو درجې ته رسېدلی دی فضل مومن صاحب ته خاص کلام مو وایو که څه خبرې کوي ډېره مننه بادشاه جي هر څه نه اول خو زه د یور وایس ټي وي لندن او د هغوی د همکارانو د هغوی د مشرانو مننه کوم شکریه ادا کوم چې د نوروز دا اختر په خوشحالۍ کې دغه دومره ښکلی بنډار را جوړ کو نو زه د دغې یور وایس ټي وي د شیشې په وساطت
تمام پختنو تا دلر او بر پختنو تا پگرد نړی پختنو تا چې هر چته یې وی ته د نوروز د اختر دا مبارکي ورکوم او دا وی د دغه ټی وی د مشرانو یو ډېر شکریا ادا کوم د دې ملګرو دا کوم ملګری چې دلته نن بچاجی پډیر لږ وخت کې او په لنډ وخت کې دا دومره خولي خولي ملګری راغون کل د دې هم شکریا او الله دې وکړي چې د یور وایس ټی وی دغه چینل دا ادا دې په ګرد نړۍ کې یو نوم پیدا کړي او دغه د یور وایس ټی وی لندن پہچان نن کا په پښتونخوا کې دی نو هغه د سید صابر شاه بادشاہ د دوی په وجه باندې دی ګنې چرته لندن او چرته پېښور خو مونږ بیا هم شکریا ادا کوو بادشاہ جی چونکہ کلام ویل دی پکې نو سو شعرونه دي چې ستا د ګنده نظر د تار په دایره کې بنده ستا د ګنده نظر د تار په دایره کې بنده هغه په خپل ذات کې دننه خو طاهر ښکاری ستا د ګنده نظر د تار په دایره کې بنده هغه په خپل ذات کې دننه خو طاهر ښکاری او د زړګي راز بلتا پټ کما ممکن نه ده زړګي راز بل تا پټ کما یا مسلمان زما اوخ کې خو ظاهر ښکاری او هغه د مینې کرونده کړي د سپرلي موسم کې هغه د مینې کرونده کړي د سپرلي موسم کې هغه د زړه په مملکت کې مناظر ښکاری او نور یو څو شعرونه دي چې بیا نن مې آشنا راته بیا کر د سرو ازغو کړی دی نن مې آشنا راته بیا کر د سرو ازغو کړی دی که هر څه کېږي خو قسم مې د ورتلو کړی دی ډېره مننه او ستا مبارک شه پسرلی په خپل وطن جانانه ستا مبارک شه پسرلی په خپل وطن جانانه مون په دې دشته کې تش خیال د پسرلو کړی دی زړه مو خوړلې تقدس مو د پښتو ساتلې مونږ د ژړا په ځای اظهار د خندېدو کړی دی او ولې به نه راوړي رنګونه لیونۍ مینه مې مونږ یو بل ته انتظار په سرو غرمو کړی دی او دا چې د خپل زړه د علاج په سبب نه پوهېږم دا پکې درد ستا د حسن زلزلو کړی دا چې د خپل زړه د علاج په سبب نه پوهېږم دا پکې درد ستا د حسن زلزلو کړی دی او مونږ پر پزله ګلپاشي د سرو ګلونو کړی اخیری شعر دی چې مونږ پر پزله ګلپاشي د سرو ګلونو کړی چا چې په مونږ تل ګمان د لیوانو کړی ډېر درمنو د یور وایس ټی وی لندن د پښتونخوا غږ خپرونه کې مشاعره وه ډېره خوږه مشاعره شوه ډېره ښکلې مشاعره وشوه د سپرلي موسم دی او دا مونږ چې مشاعره کوم ځای کې کړې ده نو دا ځای هم ډېر سپرلي خیزه غونتې ځای دی دا دا ګیر چاپېره د مارغانو اوازونه دي شین کلیواله علاقه ده دا علاقه چې تاسو د دې باچا خان مرکز نه کله راځئ دا خبره یاد ساتئ باچا خان مرکز نه چې دا په جګی روډ باندې راځئ نو دا یو ډېر ښکلې علاقه ده ګړنګې او ګړنګې دې ګړنګې کې دا مشاعره مونږ را جوړه کړې ده دا ګړنګې اصل کې دې ملګرو ته دی ټولو ته نږدې و نو دا څه د یو ځای نه راتلل ملګري څه د بل ځای نه دا هغه مرکز دی ډېر ښکلې مشاعره وشوه ډېره درنه مشاعره وشوه د لویو شاعرانو د درنو شاعرانو ښایسته مشاعره اوس خپل کوربه خپل باچا جی
صادر شاه صادر لا اجازت ورکي دلوي الله پامان.